لگ خاموش کو اختیار کو ولی چې موږ اکثر دا خبره کو نو موږ لا دا زیات کا کشران ما مشران پاٹک را کی وی دا سړیز وی چې مایک ته ضرورت نشه نو موږ دک مایک سره یو دا شیز په بخانه غواړو او پرګرام ستاسو په وړاندې چې څه چې یو سا تور دودان له تاسو قربان دی وو دی ورګه د تمیل چې ما ګره نیم ځان سره ورګه راولي جمیل حیدر ستاسو په وړاندې ایک منټ آګه دارم یو غټ نوم لري ماستر علي حیدر تاسو نو مور ادلې دا غي د ترور زی دی ملګرتیا کې را سره راغلې ده دا به زموږ دلبر رول ماشاءالله چې لکه زما هم د ډېر غټم دی او دی هم درته د خپل فرا مظاهره کوي او باقی جن راتا سڑی دا بی بسے